د کوټي د مطبوعاتو کلب و مخته خبري اعلان پر احتجاج دي. دوی په پاکستان کې د خبر او خبري اعلانو ازادي غواړي. د خبري اعلانو د تنظیم مشران وایي چې په ملکي ورځ تر بلې پر خبري اعلانو او د اظهار پر ازادي بندیزونه زیاتیږي. شیخ چې کوم د بول ټي وي مالک دی هغه د خلاص کړل سي او دغه ډول چې د جرنلستانو په لار کوم خنډونه دي هغه د اوسنۍ حکومت لري کې ذکر کړه ستاسو یادې په تېر حکومت کې هم چې کله دغه شان کېدل نو موږ پر دغه پرس کلب مخته به احتجاج کوو ظاهري مې کولې او هغه ټایم هم زموږ غوښتنه دا وه چې د صحافت د ازادۍ لپاره په کار دي چې حکومتونه کار وکړي ځکه چې لومړی لا پاکستان په نړۍ کې د صحافت په والا ډیر بدنامه شوی دی نو اوس په داسې وخت کې چې پاکستان آلریډي د اقتصادي مشکلاتو سره مخ دی د سیاسي مشکلاتو سره مخ دی په داسې صورت کې پر چینلانو بندیز لګول یا د خبریالانو نیول زما په خیال د حکومت لپاره د پاکستان لپاره په ګټه نه دی. د بلوچستان یونین آف جرنلست په نامه د خبریالانو د تنظیم احتجاج کوونکو د اردو ژبې ټي وي بول د مالک شعیب شیخ د خلاصولو او پر بول ورځپاڼې باندې لګول سوې پابندیو د لیرې کولو غوښتنه کوي. شعیب شیخ پر دا موقع نیول یا بیا د بول اخبار بندېدل دا زموږ لپاره علمیه ده. بول اخبار بند سوی دی د بول اخبار د بندېدو سره کم سه کم 2500 300 ملازمین فارغ دي او ډېر ښه اخبارو یقینا په دې کې شکم نو مګر بیرته خبره ده چې دا ملازمین د نور ادارو سره ولې هغه یوازې پر روزګار لګی دی راولي درې میاشتې څلور میاشتې روزګار وکړي درې څلور میاشتې بعد دا اخبار برته بند کړي خلک بے روزګاره کیږي. د مارچ پر نهمه د پاکستان د تحقیقاتو مرکزی ادارې اف آی ای د بول ټي وي مالک له اسلام آباد ایرپورټ څخه گرفتار کړی وو. پر هغه د رشوت ورکونې او جیلی ډیګری لرلو تورونه دي او دا وخت تر څېړنو لاندې دی. د پاکستان پریس کلب سیفټي هبز نیټورک او د خبریالانو لپاره کارکوونکي تنظیم فریډم نیټورک په اخباره سویو رپورټونو کې لیکل سوي چې په پاکستان کې خبریالان او رسنۍ په ازاده توګه کار نسي کولای. رپورټ زیاتوي چې پر خبریالانو او رسنیو باندې د بیلابیلو پابندیو او بندیزونو تر څنګ له کال 2012 څخه تر کال 2022 پورې په ملکي 350 خبریالان وژل سوي دي. رپورټ وایي د وژل سوو خبریالانو په 1.5 مقدمو کې عدالت 26 مقدمې د اورونې وړ بللې 12 مقدمې اورول سوي او د خبریالانو په وژنه کې لاس لرونکو دوو ککړو مجرمانو ته سزا اورول سوي ده. حفیظ الله ستوري شیرانی وی او ای ډیوا کوټه. حق دو جینے کا حق دو.